صحت کی وای مینا محبت کی وای دوستی کی وای کای کی وای زه پس په تینګړه کای دا شي بهګه سچې ته یم پنچیر زه پنچیر ول کیم ای مور ډیر ارمان وو چې زه دې ولایت ته روشم وای وینم ډیر خپل ولایت ته ډیر آرام ده ډیر خپل خلک دي ډیر خوشاله یم چې دلته نامې خدای یاری خلاصې دي ډیرم دې تیدو هر څه ورځي ای دی کمیونیټی نه ای دی د ولایت نه خوند خوري مونږ تاسو یو وطن یو یو افغان یو یو انسانان یو مونږ تاسو یو الله ده یو مسلمانو مونږ تاسو چې څومره خپلې تفوق تېروو دومره مونږ کامیابېږو مونږ تاسو باید کوشش وکړو چې دښمن ته څومره واک ورنه کړو چې مونږ په تاسو تاکي یو بل نه په جنګ وړوي مونږ تاسو یو بل احترام کړو یو بل عزت کړو یو بل نه په افتخار چې کېږو چې دښمن یو بل نه مخېګوي یعنې ګوډاس کړو چې تخت ورک شي مونږ خوره ځکه چې اوس ډېر ښه وخت ده دومره ښکلی ځای ده تاسو ښه وخت ساي زه تاسو دلته کوزېږم دلته د اوبو وخت